ده سوالګر زیاتېدو په هرات کې د دې ولایت اوسیدونکو شکایتونه زیات کړي دي. په وروستي ګام کې د هرات د کار او ټولنیزو چارو ریاست له لورې 550 کسان د فن او حرفې زده کړو څخه فارغ شول او وروسته له دې کولای شي ځان ته کاروبار جوړ کړي. په پام کې دا چې د هیلپ مؤسسې له لورې سلګونه نورو کسانو ته هم د فن او حرفې زده کړو زمینه برابره شي. 550 نفر از که 200 نفر خانم‌ها هستند و 350 نفر از برادرها از صنف فن و حرفه در ولایت هرات اینا فارغ میشن و ما معمولا بعد از اینکه این شاگردا فارغ میشن دو ماه بعد از او یک ارزیابی انجام میدیم که چند فیصد از اینا شامل کار شد. د هرات د کار او ټولنیزو چارو ریاست مسؤلین خلکو ته ډاډ ورکوي چې د سوالګرو د ټولولو لړۍ به همدا شان دوام لري او ټول سوالګر به د ښار او کوڅو څخه راټول کړي. شروع میکنه به همه جمع کردن گدایگری انشالله نو غره غره جمع میشه اونها. د فن او حرفه زده کړو څخه فارغ شوي کسان خوښ دي او زیاتوي چې وروسته له دې کولای شي خپل ځان ته د کاروبار جوړ کړي او خپل کورنۍ ته حلال روزي وګټي. ولی پروژه که ترتیب شد بیام آمدم به کجا بیام آمدم به این بخش برق صنعت آمدم اینجا که آمدم شامل از کسب شدم خیلی خوشحال دیدن یک 80% ما اینجا کار بیاموختیم که انشالله وزار از خدا که از اینجا به ما جواب ابزار بدم که من یک جای دیکون چیز یک شریک چیز پیدا. وروسته له کابل او بلخ څخه هرات هغه ولایت دی چې د سوالګرو راټولولو لړۍ پکې پیل شوې ده. د کار او ټولنیزو چارو ریاست په خبره په دې سوالګرو کې ډیری یې بې سرپرسته ماشومان دي. نظیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات.